السلام علیکم په خیر اهلی هر کله را شخپل ټولو مینوالو خپل ټولو دوستان ته زړه کومې زړه تل نوې ما ډېر ډېر هر کله ما ته وی شف احمد شیر او تاسو ګورئ د ټایم کې د من پسند پخله زمونږ د پروګرام مرستيال من پسند کوکینګ اویل ان بنسپتی جوړونکو زمونږ مرستيال دي او د غوی وینا دادا چې اتنی سی مقدار میں اتنا سا من پسند او دا خبره حقیقت ده جی چې من پسند کتا سو لګونه مقدار هم پکې واچو تاسو پکې ډېر سچ لري نو هغه جوړول شي او ډېر خوندونه دغه نه غستل شي من پسند چې نو هغه د ویتامین ای او د جی نه دینو هغه برپور دی دغه سره سره نه من پسند چې دینو هغه سپیشل بنسپتی غوړی چې دینو هغه دادی او د دې خوندونه او د دې مزې چې دینو هغه لا جواب دی کله چې تاسو پخله وکې او په دسترخوان باندې کېګ دی نو تاسو راغلی میلمانی تاسو کور والا چې دینو هغه په دسترخوان تعریف کړی نه بغیر چې دینو نه پاتې کېږي بلکې هغه به وایي چې دا خو روزانه چې کم تاسو پخله کړی دی دغه نه ډیفرنت چې دینو هغه دا دی دا سچل دی دا وجه صدا دا وجه همدغه د جی چې تاسو من پسند کې دینو هغه پخلی کړی نن چې دینو مونږ بس جوړو جی مونږ ریډ بین مسالا ریډ بین یعنی لوبیا لوبیا چې دینو د هغه سرکړی اسه خو زما خو چې دینو لکه دغه سی خو خی خو سرکړی چې دینو دا لکه ډیر زیات خوان چې دینو هغه کوي د دې لپاره بس کو جی چې یو پیاز چې دینو هغه به کټ کو خو دغه نه مخ کې به مونږ پر اورو باندې اور چې دینو هغه به ولګو ها اور بل نارمل شاندې لګو لکه ډیر زیات تیز چې دینو هغه به نه لګو وجه دا ده کفرس ک مونږ چې دینو ډیر زیات تیز اور چې دینو هغه ولګولو دغه سره به بیا لګونه مسله چې دینو هغه کېدل شي من پسند او غوړی چې دینو هغه مونږ واغستو تقریبا صدا سے نیمه پیاله زیات مقدار کنه لکه کفرس کا زتا استو ام جی چې مونږه زیات چینو هغه واغستو نو بیا به غم خسی زنه دی لکه خبره نه ده چې انسان دی دومره استعمال د یو سیس کې چې سمره د اغي ضرورت دی هر یو سیس چې کم د ضرورت نه زیات مونږه کله استعمالو نو هغه بیا خنی نو لہذا غوړی چې دینو د غي استعمال بوم تاسو مناسب کوي چې لکه نه ډیر زیات چې دینو هغه زیاتی او نه چې دینو ډیر زیات چې دینو هغه کمی نو دې لپاره به پیاز چې دینو هغه مونږه وړي کې وړي کې کټ کو او د غي نه پس پس کوجی چې غي نه پس پدې کې دا به من پسند او غړو کې مونږه خطر خط طریقې سره چې دینو هغه به سرکو او سرکولو نه پس چې دی نو بیا به دا مونږه راو باسو او پدې کې به نورې مسالې چې دینو هغه اډ کو او بیا چې دی بیا به تاسو ګورئ چې دا څومره مزیدارې چې دینو لوبیا چې دینو هغه مساله د مسالې دار لوبیا چې دینو هغه تیار ده او دې د پاره بیا زوري څه ده چې تاسو ورته س دال چې دینو هغه دال خدا شو چاول چې دینو هغه ورته بوایل کوي او غاړي دې سره اوخره نو مزیدار یمی شان چې دینو هغه به تاسو خوراک چې دینو هغه تیاری نو دا مونږه چوجي پدې غړو کې چې کم مونږه من پسند غړی اغستی وو تقریبا سم تاسو ته وایي چې ما واغستو نیم کپ پورې نیم کپ زما په خیال کې خ ډیر د دې د لپاره سمره چې مونږ جوړو او د دې سره مساله ډیره مزیدار او یمی چې دینو هغه به جوړ شي ها دا خو شو پیاز جی چې مونږ پیاز کوسره دې کې وسر کو دې سره سره چې دینو اوګا اوګم زوري دی چې مونږه اوګا چې دې هغه وڑا وڑا کټ کو او سمره وڑا وڑا دومره وڑا وڑا چې بس تاسو پلاس کې چې دینو لګ لګ راځي نو دومره وڑا وڑا چې دینو هغه به اوګه کټ شي او کتا سو سره پیسټ چې دینو هغه دینو پیسټ هم خبره ده چې پیسټ پکې واچې وای او چې چا سره پیسټ نه سو پي چیزي ز بالکل د اوګه چې کوم غت تازه تازه خوشبو دی دغه نه خوند غستل غواړ منه هی د پاره به زوري د چې تاسو بیا د په دې طریقې باندې دغه سي کټینګ د دي اوکي چاپ کې او پاګټې مې به استعمال کې صحیح دی جی ها دا خوشبو د دې لپاره اوګه او چې تاسو پورې د پیاس رکیږي اوګه چې دینو هغه به پکې مونږ شاملو خو لک سات پس د دې دوران کې مونږ به د پاره چې دینو سو کوچه دوه ټماټر به مونږ په دې کې استعمالو جی او بلکې درې به استعمال کو جی مونږ به درې ټماټر چې دینو هغه واخلو او دا به چې دینو واړه واړه چې دینو هغه به کټ کو صحیح ده او بیا به څه کو جی چې دینا مساله چې کله جوړیږي نو همیشه لکه څه خلک داسې وي چې هغوی وایي جی چې مونږ مساله کمه جوړو نو هغې دپاره مونږ ګرایند کړو ټماټر نو ټیک دا ګرایند شوي ټماټر هم ښه خبره ده چې ستاسو د وخت بچت چې دینو په هغې باندې کیږي خو یاد ساتئ چې کمه مزه په کټ شوي ټماټرو کې وي هغه مزه چې دینو چرتم په ګرایند شوي ټماټرو کې نه وي ګرایند شوي ټماټرو کې تاسو ته به یو سموت شاندې پیسټ چې دینو هغه خو ملاویږي خو هغه ذایقه درته هرګز نشي ملاوېدل چې کمه ذایقه تاسو څه کوئ جی چې تاسو ته په کور کې چې دینو هغه دغه سي کټ شوي ټماټر وي تاسو د هغې مساله جوړه کړې وي هغې ذایقه چې درته کمه درته ملاویږي ها پیاز چې دینو تاسو پور سر کیږي مونږ به څه کوو جی چې مونږ به په دې کې شاملو اوګه اوګه اوس پیاز لږ لږ سره شو کنه نو په دې سټیج باندې مونږ په دې کې اوګه چې دینو هغه به شامل کو او د دې سره به څه وکړو جی چې
خوشبوئی چې کله د دې راشي نو ال مونږ به دا کټ کو ها دا وګورئ جی دا لګ لګ چې دې نو هغه پیاز سره شو لګ لګ ډیر زیات نه دي سره او ډیر زیات سره کول هم نه ځکه چې ډیر زیات مونږ دا سره کو نو بیا دا اوګه چې دې هغه به پکې مونږ واچو نو اوګه به صحیح طریقې سره مونږ نشو سره کول نو لہذا دې ته بوس لګ ټایم ګورو چې دا پیاز هم صحیح سره شي او دغه سره سره چې دې نو وګم په دې کې خمزیدار خوشبوئی راشي دې ټایم کې چې ما کم استعمال کړی د ریسیپی چې نو ریډ بین مصالحه جوړو ما او هغه د پاره د ټولو نمخ کې ما من پسند غوړی چې نو هغه نیم کپ واغستو یو وړی کپ پیاز چې نو هغه ما واغستو چې هغه لک شاندې سور شو رنگ چې نو هغه بدل کو نو پینزو نشپک په لیپ چې نو هغه اوګې کټ شي هغه ما په دې کې شامل کو او بالکل هغه تازه کټ شي کنه تازه کټ شي سره د هي خوشبوئی ډیره مزیدار راځي او خچ دی نو لګي او شکل د دې خوشبوئی راشي او د دې رنگ چې دی نو هغه بدل شي د اوګي نو موږ سره چې کم کټ شي ټماټر دی هغه به پکې شامل خو دیګې نه مخ کې مصاله چې دی نو مصاله به موږ په دې کې اچو مصاله کې موږ په دې کې ګرم مصاله به اچو موږ په دې کې زیره چې دی نو هغه اچو او موږ په دې کې ور سره چې دی کورکمن چې دی نو هغه اچو نو د ټولو نه مخ کې یو وړه چمچ دی نو هغه موږ ګرم مصاله واچولا او بیا د هینې پس چې دی نو یو چمچ وړه نیمه چمچ کورکمن نیمه چمچ نملک کم ٹھیک شو جی دا شو کورکمن او د دې سره سره چې دی نو موږ په دې کې دا اوبه لګې اټ کړي چې دا غو شي کنه لکه سرواله د دې پیازو زیات نشي نه غې د پاره موږ په دې کې دا سو کو جی او ټماټر هم موږ اټ کو او مصاله به تر هغې پورې د دې جوړ شي کله موږ بیا د مې طرف ته ځو یا اصله نو بیا به په اسانتیا وي موږ ته په واپس راتلو کې یو وړه چمچ موږ په دې کې سور مرچ کې واچولو او د هغې سره سره چې دی نو یو وړه چمچ موږ په دې کې مالګ واچول ٹھیک ده زیات نه ها دا په ښه طریقې سره موږ په دې کې مصاله چې دی نو هغه جوړو او چې دا مصاله جوړه شي نو بیا هغې نه پس زموږ سره چې کومه ریډ بین لوبیا چې دی نو هغه پرته ده هغه به هم په دې کې شامل کړو خو د هغې نه مخکې یاد ساتئ چې موږ په دې باندې ډکن ځکه کیږدو هغې وجه ده وجه یې دا ده چې دا په ټماټر په دې کې پراپر طریقې سره پاخه شي نو اله موږ واپس راځو خو دمې طرف ته ځو دمې نه مخ چې واپس راشو نور ریسیپی به ستاسو سره شیر کوو تاسو به چرته هم نه ځئ ګورې به منپسند پخلی ځکه چې اتنی سی مقدار میں اتنا منپسند یو ځل بیا خپل ټولو مینه والو خپل ټولو دوستانو ته زړه کومې زړه تل نوې م ډېر ډېر هرکلی ما ته وایي شیف احمد شیر او تاسو ګورئ د منپسند پخلی زمونږ د پروګرام مرستیال منپسند بنسپتی زمونږ مرستیال دی او د دوی وینا څه ده د دوی وینا دا ده چې اتنی سی مقدار میں اتنا منپسند او د هغې سره سره وایي نیا منپسند او د هغې سره سره سپیشل بنسپتی ده جی ډېر مزیدار وټامن اے ڈی او د هغې سره سره چې وټامن اے ڈی نه بھرپور دي د هغې سره سره کولیسټرول هم بالکل پاک دي صحیح ده جی ها مصالحه چې نو هغه به جوړو مجی شکیل میا چې نو هغه راغله دی شکیل میا یخ یخ چې دی نو لکه وایي چې دغسې پخلی چې دی نو هغه تاسو کوئ نو ماته هم صحیح ده ټیک ده جی مزیدار غوندې د دې سره سره چې دی نو سزونه ماته بعض اوقات پکاري په پروګلای پروګرام کې نو هغوی څوک دي چې هغوی موږ ته چې دی نو دا سزونه چې دی نو هغه را کی او مننه جی د دې لپاره خوشحاله اوسې ښه مصاله وګورئ جی چې بریک په دې تللو نه مخکې موږ په دې کې بیا لګي اوبه چې دی نو هغه شامل کړي د هغې سره سره چې دی نو ما په دې کې ټماټر چې دی نو هغه چولی ټماټر چې دی نو هغه صحیح طریقې سره لا پاخه شوي نه وو اوس چې دی نو پخیږي به او دا به ښه طریقې سره په دې کې پخو زیاتې مصالې موږ په دې کې نه دي اچولي خو چې کومې مصالې مو په دې کې واچولې نو هغه لکه ډېرې مزیدارې او ډېرې زیاتې ښې دا وګورئ څومره مزیداره مصاله د دې چې دی نو هغه تیاره شوله او د هغې سره سره چې دی نو زه دا خبره به تاسو ته کوم چې ډیر مزیدار او ښه خوشبوئی او ښه خوند چې دی نو هغه راځي او اسپیشلی د افطارې په ټایم کې چې کله تاسو څه پخلی کوئ نو تاسو ته ښه فیلینګ راځي او کله چې کله تاسو خپلو خپلوانو دپاره څه یو پخلی کوئ تاسو وایي جی چې دا موږ د خپلو خپلوانو ته دا پخلی کوو نو دا دې ښه جوړ شي دا دې مزیدار جوړ شي دې نه د هغوی خوند واخلي په دې د هغوی خوشحاله شي د دې نه د هغوی د دې سیز چې دی نو هغه تعریف وکړي دا سیز دا یو فیلینګ چې دی نو هغه انسان ته راځي او په هغې باندې هغه ډېر زیات خوشحالیږي نو دا یاد ساتئ چې کله تاسو پخلی کوئ او پخلی چې دی نو هغه کله تاسو د خپلو خپلوانو لپاره کوئ د چا دپاره هم کوئ چې کله تاسو هغه د زړه نه کوئ د مینې نه کوئ نو یقینا چې دی نو هغه څه کېږي جی چې تاسو قسم پخلی نو هغې کې خلوص سره سره خوند هم چې دی نو الله تعالی په هغې کې واچوي هغه ښه چې دی نو هغه راځي دا وګورئ چې دا مصالحه
من پسند چې کوم وړی دی دغه خوشبوئی دا هغه تن جدا شول جی او دا داسې طریقې سره چلی نو دا راغلو سید جی ها دې طرف چې نه بس کوم چې زبا شنه مرچکی چې نو هغه لکه کټ کم او سمره تقریبا درینا سلور چې نو هغه شنه مرچکی او بیا غینه پاست دې نو مونږه با دې لپاره لکه شنه دنیا چې نو هغه هم کټ کو نو دا جی دا خوشنه مرچکی شو جی او د دې نه پس دې نو بیا شنه دنیا هغه بوم یقینا چې نو هغه بخلګي او دا چې نو دې انجوای کولو د پاره تاسو ته ضروری ده چې تاسو څوک دي چې تاسو په خپل کور کې لوبیا وی شوي او چاټ کې استعمال کې چاټ نه پس نه بیا تاسو دغه نه ریډ بین مسالہ جوړ کړئ میکسیکن چې نو هغه ډیر په شوق سره چې دی لوبیا خوري او هغه ډیر سپایسی والا لوبیا چې نو هغه خوخی نو تاسو هغه سپایسی خو خیر په دې روزو کې نه د خړل پکار خو بارل خړل ضرور پکار دی چې دې خوان چې نو هغه لکه خوشي مسالہ چې نو هغه تیار شولا هم زیدارا او یمی شان دی دغه سره سره چې دی اوس په دې کې وخت چې نو هغه د شیشه شوی وخت دې شوی دی چې مونږ په دې کې شامل کو زمونږ سره چې کما لوبیا چې نو هغه موجوده ده هغه او هغه دا وګوره مونږ په دې کې ټوله شامل کړه صحیح شو جی او د دې سره دا ښه طریقې سره چې کما راوتلی کما بچی وی هغه ټوله په دې کې شامل شي نو بس بیا ته تاسو د دې نه بیا خوند واخلی او خیات ساتئ چې کله تاسو دا دغه کوین په دې کې لږې غونې ده اوبه زه داسې ځکه دې لپاره مچوم چې په دې کې دا مساله ښه طریقې سره جوړه شي بل به زما لوښی هم صفا شي زه دوباره هم که دا استعمالول غواړم استعمالولی شم دا وګورئ دی چې ښه مزیداره لوبیا چې دی نو هغه تیاره شوله او لا فل نه تیاره خیر لږ سات به دا ضرور اخلي خو لږ سات اخلي که نه لږ سات پچ اخلي نو هیڅ مسله نشته لږ سات دا واخلي او لږ سات پس پچ دی نو دا بیا تیاره شي شین مرچکی مونږ په دې کې لږ ایډ کړلو شنه دنیا مونږ په دې کې څه په دې سټیج باندې واچوله او څه چې دی نو دا لږ غونې مونږ د دې ګارنیشنګ ته به کیږدو چې دا مونږ په دې کې واچوو ٹھیک شو جی ها د دې نه پس په لږ غونې ادرک چې دی نو هغه به راواخلو او ادرک په نری نری چې دی نو هغه به کټ کو او هغه به هم پکې شامل کو ها د دې خبره سه یاد ساتئ چې دا ضروري نه چې ادرک ته مونږ صرف پکړایانو کې په دې طریقه واچو یا چې مونږ کله څه سپیشل سیس پخو په هغې کې بلکې چې څه هم تاسو پخوئ نو په هغې کې که تاسو دا لږ واچوئ نو خوند ورسره ښه شي او خوند چې دی نو هغه کوم نو داسې طریقې سره هم صرف عام سیزونه لکه چې اوس لکه داسې دی چې مونږ وایو چې که فرض کا صرف کړایانو باندې مونږ توجه ورکړو چې هغې ته به هر سیز په هغې کې خاچو نو بیا دال چې مونږ کم پخو یا مونږ سبزی پخو هغې له هغه سه توجه نه ورکوو نو بیا خو ښه خبره نشته که نه دا خو ښه خبره نه ده بیا خو ټیک نه ده بیا خو چې دی نو سوچ لږ کول پکار ده که نه نو زه ویم چې تاسو سوم پخوئ که هغه دالی که هغه سبزی که هغه غوښه ده ټولو ته چې دی نو هغه مکمل طور باندې عزت ورکوئ ښه طریقې سره پخوئ کوشش کوئ چې لکه هغه ښه طریقې سره پوخ شي صحیح دی جی ها دا چې دی نو بالکل تیاره شوه او لږ سات پس تقریبا یو منټ پس پس دا بیا سرو کومه څنګه چې ما تاسو ته وویل جی چې که فرض که تاسو دا په دې کې لږې اوبه کول غواړئ تاسو غواړئ جی چې دا دې لږ نور هم دغه شي نو بیا خو هغه د وریجو دپاره ټیک ده خو د روټۍ دپاره نان دپاره چپاتې دپاره دا بهترین ده دې نه زیاته چې دی نو دا لکه تاسو ته نه ده دغه کول پکار نرمول نه ده پکار یا په دې کې نورې اوبه چې دی نو هغه نه دي اچول پکار عمدې سټیج باندې دومره چې دی نو صحیح ده نو داسې طریقې سره به دا صحیح ښه چونکې تاسو ته پته چې زمونږ د پروګرام مرستیال څوک دي تاسو ټولو ته پته ده که نه پته زه تاسو ته وایم چې زمونږ د پروګرام مرستیال دي منپسند بناسپتی زمونږ مرستیال دي او د هغوی وینا دا ده چې اتنی سی مقدار میں اتنا من پسند نو دا حقیقت ته جی په دې کې څه شک نشته د وټامن اے او د ډی نچ رینو هغه بھرپور دی دغه سره سره کولیسټرول نه دا بالکل پاک دی او دا وګوره سمره مزیدارا ریډ بین مساله چې رینو هغه شو تیارا او دا چې رینو مونږ بس کو جی چې دا مونږ اوس په یو دغه کې دی هانډی کې خاص مارا استلو خو ویل چې دا په سکیم تاسو راو باسه خدای چې په دې هانډی کې راو باسه دې سره بل خفیل راځي او تاسو به خمه سوسوي او داسې هغه ملګری زمونږه چې روزانه د غوخي او د چرګانو او
د دې روغن چې کوم خوراکونه د غي عادت تاسو ورته هاندی کې واچو نو هغه ته هم داسې فیلینګ راځي چې تاسو د غوي د خوخي سیس چرینو هغه جوړ کړی دی هغه به په دې خبره باندې خ ورته محسوسيږي نو تاسو هغه څه کولای شئ ټیک شو جی حاجی من پسند شو کې زمونږ پروگرام مرستيال دی او چې د غوي وینام داد جی چې اتنی سی مقدار میں اتنا من پسند په دې کې څه شک نشته دی چې دا وګوره چې د دې نه کله تاسو خوشبودار شاندې ریډ بین مساله خورین تاسو به ما یادوي جی چې په دې روزه کې دومره مزیدار ذائقهدار ریډ بین مساله چې رینو هغه جوړه شولا او دا څومره خوند چې رینو هغه کوي او څومره ښه چې رینو هغه لګي ان شاء الله که ژوند وفا کو سبب سره بیا ملاقات کیږي د دې امید سره او د دې دعا سره چې مونږ بس کوو چې مونږ بس تاسو سره دوباره یو نوی ریسیپی سره حاضرېږو تاسو په وړاندې عمده پروګرام کې عمده مرستيالو سره من پسند سره خپل ډیر زیات خیال ساتي په خپل پخلي کې چې رینو د من پسند استعمال لازمي کو په افته سری کې چې دې نو کتا سو پراټې په دې کې پخې کې ډېر خوان وکړي ان شاء الله زه به هم کوشش کوم چې په دې کې پراټې پخې کوم تاسو په وړاندې او تاسو ته خوایم چې څومره مزیدار پراټې په من پسند کې پخې دلې شي خپل ډېر زیات خیال ساتي په خپل دواګانو کې خپل خبرو خپل محفلونو کې مونږ یاد ساتي په لویلا مسپارم پاکستان زنده باد دالا پام